د نومي مقدماتو کې عمران خان ته یو ډیره غټه کامیابی ملو شوې ده. عدالت یو ډیره زبردست فیصله د نومي مقدماتو حواله سره جاری کړی ده. د نومي په عمران خان باندې ډیر زیات مقدمات دي. د عدالت چې کومه فیصله راغلې ده دا د عمران خان لپاره ډیره مددگار ثابت کېدی شي. حکومت ته دې فیصلې سره هم یو ډیر غټ سرپرایز ملو شوې ده. بشرا بیبي د عمران خان پیغام د پارټۍ ټول لیډرانو سره شریک کړی دی. د عمران خان چې کوم پیغام دی هغه د پارټۍ لیډرشپ ته رسول دی. بشرا بیبي څه کسانو ته وار هم جاری کړی دی. هغه کم کسان دي په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. د 24 نومبر حوالې سره د پی ټی آی څه حکمت عملي ده څه پلاننګ دی په هغې هم لږ ډیر تفصیلا اپډیټ دی. بل هر ورځ د پاکستان حکومت باندې انټرنیشنل پریشر هم زیاتیږي. یو بل خط هم په منظریام باندې راغلی دی چې د عمران خان په فیور کې دا خط لیکلی شوی دی. بل کې پی کې حکومت سرکار دپاره نوره څومره پیسه مختص کړې ده په هغې باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو. دا ټول تفصیلات در سره په دې ویډیو کې جاری کوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک گئی. عدالت یو تاریخی فیصله کړې ده. د نو مئی مقدمات حواله سره په عمران خان باندې د نو مئی تقریبا 12 مقدمات دي چې په هغه 12 مقدماتو کې عمران خان ته څلور مقدمو کې ضمانت جاری شوی و چې د هغې تفصیلي فیصله جاری شوه. د هغې فیصلې مطابق د عمران خان خلاف هیڅ قسم ثبوت نشته د نو مئی مقدماتو کې. د نو مئی پلاننګ عمران خان کړو چونکې د عمران خان چې کوم مخالف وکیل دی هغوی چې د نو مئی پلاننګ عمران خان کړو پولیس څه کسان هم گرفتار کړي وو چې هغوی ویلي چې د نو مئی پلاننګ ټایم کې دونو هغه وخت مونږ موجود و جی هغه وخت مونږ په هغه ځای کې موجود و. عدالت ورته وی چې دا کم کسان چې پولیس پیش کړو چې د نو مې پلاننګ کې دا کسان هلته موجود و نو دای مخکې نه پولیس خبردار ولې نه کو. دای مخکې نه پولیس ته ولې نه وی چې د پی ټی آی دا پلاننګ د پدې د زی باندې د پی ټی آی کسان حمله کول ولې دای مخکې مطلب پولیس ولې خبر نه کو. او عمران خان په 12 مې سپریم کورټ کې بیا عدالت پکې دا خبرو کا جج صاحب چې نو مې نه پس عمران خان خپل بیا په 12 مې سپریم کورټ کې پیښ شو. او عمران خان خپل وی چې زده ملکی زه په ملکی امن غواړم او د نو مې چې څومره هم حمله شوې دا غي زه سخت الفاظو کې مذمت کوم او ما هیڅ کله هم څوک چاله غلط دغه نه دی ورکړي ترغیب نه دی ورکړي چې تاسو د ملک اساسو له نقصان ورسوي. دې فیصلې نه پس اتا تر هم راغو هغه هم یو پریس کانفرنس وکړو چې ثبوت مونږ سره مشته حکومت سره مشته پولیس سره مشته. مطلب پولیس ته زه دا حیران یم چې پولیس ولې د عمران خان خلاف ثبوت نه پیش کړي او د عمران خان کسانو ته او عمران خان ته په نو مې مقدماتو کې سزا ولې نه ملاويږي. پولیس سره وایي صبر شته تا تار ډوي او پولیس وایي نه پیش کړي. دا بل ډرامه جي. د کی پی کی حکومت د صحت کارت د پاره مزید 4 ارب روپۍ جاری کړې دي. د پی ټی آی حکومت ترشوي اتو میاشتو کې 18 ارب روپۍ صحت کارت د پاره جاری کړې دي. په دې دومره پیسو تر اوسه پورې تقریبا د 5 لک نه زیاتو کسانو علاج شوی دی د صحت کارت باندې. په صحت کارت باندې تر اوسه پورې د 5 لک نه زیاتو کسانو علاج شوی دی. پکې بي کې کې بل بشرا بي بي ویلي چې زما سیاست کې هیڅ قسم انټرست نشته دی خو عمران خان پیغام تاسو سره جاری کوم. د عمران خان د رهایی لپاره د عمران خان د ریلیف لپاره منډه تړه واخم. نور دما سیاست کې هیڅ قسم انټرست نشته. عمران خان چې کوم پیغام او هغه د پارټۍ لیډرشپ سره جاری کړی دی. بشرا بي بي ویلي چې د عمران خان پیغام دار چې هر ایم ان ای با تقریبا راتلونکو احتجاج لپاره 24 نومبر چې کوم احتجاج دی د لپاره با 5 لک کسان 5 لک قافله تیاری هر ایم ان ای او چې کوم کس کم ایم ان ای قافله تیار کړي هغه نه او باقاعده ویډیو جوړي او هغه ویډیو به د پی ټی آی منیجمنت سره جمع کړي او چې کله بیا الیکشن راشي نو د هغه ویډیو په تر باندې ومونږ بیا ټیکټ یې ورکو. مطلب چې چا ویډیو نه جوړ کړی چا د گرفتاری باندې کړی چا کسان کم راوستي نو هغه لپاره راتلونکو الیکشن کې د پی ټی آی نه ټیکټ نه ملاوي کې دا دمکې هم بشرا بیبي د پارټۍ لیډرشپ لا ورکړي دي او چا چې پی ټی آی پرې خلل هغه حواله سره هم عمران خان ویلي چې دا کسان هیڅ کله هم پی ټی آی کې دوباره زنا خلما. د پی ټی آی 24 نومبر احتجاج د پاره څه حکمت عملي ده. نو راتلونکي چې کوم د پی ټی آی پلاننګ دی د 24 نومبر احتجاج د پاره نو د هغه حواله سره د کی پی کی قافله چې کوم د هغه الیمین ګنداپور به دغه قافله لیټکای او نور صوبونه چې کوم د پی ټی آی صدران وي ای بخپل قافله روباس ای بخپل قافله لیټکای ټول ډیپند د کی پی کی په قافله د کچرې د کی پی کی نه یو غټه قافله اسلام آباد طرف ته لاړه نو د نور صوبونه هم غټ غټه قافله روزي او کې دیشي د دغه قافله نه پس بیا وکیلان هم خپل قافله روباسی اور وکیلان هم په دغه احتجاج کې شامل شي او نور هم تنظیمونه چې کوم دي په دغه احتجاج کې شریک شي. ټول هر څه چې کوم دي هغه د پی ټی آی په احتجاج باندې دي او سپیشلی د کی پی کی په قافله باندې دي. کی پی کی نه زیات مقدار کې خلک وتل زیات تعداد کې خلک وتل نو بیا به نور په سبول هم موټیویشن ملو شي د پنجاب او د سند به هم غټي غټي قافله اسلام آباد ته را رسیږي. په دې ویډیو کې دا اپډیټ شو. د ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه. والسلام.